د موبایل غلط استعمال د وجې د خور د تور سره چې کوم دی دغه بې کوره شوله ولی بې کوره شوله د خور خبرې به سره شریکومه دغه به سره اوري خو هغې نه مخکې هسې یو څو خبرې کومه ګوره د جینۍ سره څه وشول دې زنانه سره چې کوم دی څه دوکه وشوله د خور خبرې به تاسو واورئ دا خور وایي چې زه خپل خاوند سره ومه د ده سره واده شوي وم او دا ډېر زیات غریب و مزدور کار و د ټاټکي مزدوري به یې کوله خو هغه خاوند به مې زه ډېر ټیک ساتلمه زما به هر خیال ساتو زما به هر خواهش پوره کوو ما سره به یې ډېره مینه کوله چونکې دې کې وخت تېرېدو تېرېدو ما سره موبایل و په موبایل کې بیا ما سره د یو لږ کانټیکټ وشو یو لږ سره ما ګپ شپ شروع کړو هغه هلک چې کوم دی ما ته ویل چې آیا زه ډېر زیات مالدار یم او زما ډېر شته دي مطلب زما ډېر خرڅ دي زما سره مال دی جایداد دی پیسې دي بیا وخت تېرېدو تېرېدو ما د دې لږ سره ګپ شپ لګو بس ما اخره کې چې کوم دی خپل خاوند ته وویلې چې ما له طلاق راکړو زه دغه لږ سره واده کوم زنانه ډېرې زیاتې قامت دي بیا چې کوم دی دې کې وخت راغی د خپل خاوند ته کېناستلو ده ورته ویلې جینۍ ورته ویل چې ما له طلاق راکړه زه به ستا سره نوره زندګي نه تېروم هلک ویل چې زما په ښځه باندې څه وشو زما په جینۍ باندې څه وشول زما زنانه یکدم څنګه بدله شوه جینۍ ته کېناستو په جړا شو ورته خپو ته ورته پرېوتو ورته ویل چې نه داسې هېڅکله هم نه کېږي چې زه دې تا له طلاق درکړم په څه خبره زه تا له طلاق درکړم او وجه څه ده خو جینۍ بیا هم هغه مجبوره کړو هغه هلک نه طلاق واخېستو ولاړله هغه هلک سره یې واده وکړو کوم هلک سره چې هغه جینۍ خوښه وه هلک یې خوښ و لیکن دوه میاشتې تېرېدلې د هلک و د جینۍ ښه ټیک لیڼو ښه خوشحاله و دواړو ژوند تېرو دوه میاشتې پس چېرته په کور کښې سګړب رالې دغه هلک دا جینۍ طلاقه کړله هلک د جینۍ ته وویلې چې ته دغه ړومبي خاوند شوې نه یې نو زما به څه شي بس زه تا له طلاق درکوم نو زه هغه خویندو ته هم یو میسج ورکوم چې چېرته هم د چا په خبرو کښې مه راځئ د چا په خولو پسې مه ځئ نن به تاسو ته یو خبرې یو سړی غټې غټې وکړي تاسو ته به ووایي چې آیا ما سره پیسې دي دوه میاشتې به م وساتي قسم په خدای د دوه میاشتو نه پس به تا ته وایي خپل کار کوه خپل روزګار کوه زه تا نه پېژنم ته څوک یې خپلې زندګیانې مه خرابوئ خپل ځان باندې رحم وکړئ دغه جینکۍ دغه خویاندې د ډېرې زیاتې قمغلې وي د لږو پیسو د وجې د لږ شهرت او عزت د وجې چې کومه دی هغوی ټول عمر بیا په لرزان او په خفګان کې تېرېږي دا ویډیو د سبب په نیت باندې شیر کړئ چې هغه خویانو ته پته ولګي کومو چې د چا خبرې منلې دي یا د چا خبرو کې راځي نو هېڅ چرې همداسې مه کوئ د الله د رضا دپاره زما دې خبرې باندې خاطر مه درنوئ زه صفا صفا خبره زه تاسو ته نن کوم چې د هغه خویاندو عزتونه خراب نه شي دا ویډیو سبب په نیت شیر کړئ زما پیج لایک کوئ فالو کوئ لایک کمنټ وکړئ خپله رایې په کمنټ کې راکړئ ډېره زیاته مننه